تازه خبر مله یعقوب او جنرال مبین پاکستانیان په منډو کړل. د پاکستانی پوز پر ضد خلک راپورته شول. تازه د پاکستانی پوز د عملیاتو په اړه خلکو څه ویلي او کوم غبرګون یې ښودلی، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. تیره ورځ د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف په ولسي جرګه کې ویلي و چې په افغانستان کې د پاکستانو طالبانو پټنځي شتون لري او که چیرته اسلامي امارت یې پر وړاندې ګام پورته نه کړي نو دوی به خپل افغانستان ته دننه شي او خپل دښمنان به له منځه یوسي. د هغه یادې څرګندونې نه یوازې دا چې د اسلامي امارت غړي یې په غوسه کړي دي، بلکې پاکستانیان یې هم په غوسه کړي او وایي پوځ مو بیا د ډالرو پروژه ترلاسه کړې ده. دفاع وزارت لیکلی دی د افغانستان د ملي حاکمیت د نقص د احتمال په تړاو د پاکستان د دفاع وزیر وروستۍ څرګندونې یو ناسنجیده عمل او د اوبو خړولو هڅه ده چې د هیچا په ګټه نه ده. د پاکستان رهبرۍ ته په کار ده هیچا ته اجازه ورنه کړي چې په حساسو موضوعګانو کې داسې حساسیت پاروونکې څرګندونې وکړي. د اسلامي امارت دفاع وزارت په ډاګوي که هر څوک په هره بهانه او سرلیک زموږ پر حریم تیری وکړي دا ناوړه پایلو مسؤلیت به یې پر خپله غاړه وي. د اسلامي امارت اصولي دریز دا د اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د کوم بل هیواد پر وړاندې وکارول شي. د تحریک انصاف ګوند مشرانو او محمود خان اڅکزي د افغانستان په اړه د پاکستان دفاع وزیر څرګندونې غندلې دي. ډیروي افغانستان زموږ ورور هیواد دی او هیچا ته پر یاد هیواد د برید اجازه نه ورکوه او که داسې وکړي نو پاکستان به د اور په لمبو کې وسوځي. جنرال مبین لیکلی دی د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف چې له یوې بوډۍ ښځې رایې غلا کوي فکر کوي چې دا هم لکه 2001 زیږدیز کال وخت دی او دوی به امریکا ته له زاروی سره یو څه ډالر ترلاسه کړي. امریکا تاسو د ټیشو پیپر په څیر کاروي او بیا مو خزله کې غورځوي. د پاکستانو طالبانو مخه نه شئ نیولی نو د اسلامي امارت مخه به څنګه ونیسئ؟ په خپله وړه خوله غټې خبرې مه کوه. مولانا فضل الرحمن وایي آیا پاکستان دا حق لري چې له اسلامي امارت څخه پوښتنه وکړي چې ترهاګر له افغانستان څخه څنګه تیر شول؟ خو زه پوښتنه کوم چې له چمن څخه تر بشامه ترهاګر څنګه د پاکستان له 300 امنیتي پوستو تیر شو؟ آیا افغانستان دومره پوز لري چې ټول سرحد کنټرول کړي؟ یقینا نه یې لري. ته خو د نړۍ ستر پوز لري، له تا څخه څنګه تیریږي؟ لومړی باید زه ځان په خبره پوه کړم، بیا له اسلامي امارت څخه پوښتنه وکړم. سید جمال اغا لیکلی دی له دې خبرې سره که د خواجه آصف موخه له امریکا څخه د ډالرو ترلاسه کول وي نو باید پوه شي چې موږ ستاسو بادار امریکا ته داسې درس ورکړی چې بیا به د افغانستان خوب ونه ویني. نو غوره ده چې د خیرات غوښتلو لپاره بله بهانه او لاره ولټوئ. صوفیا په نوم یو پاکستانی لیکلی دی موږ پاکستانیان درسره یو، زموږ پوز پاسد او ډالري دی، پوز د پلاټونو او ډالرو وږی دی. همدا لامل دی چې د پاکستان پوز پر پښتنو او افغانانو ظلمونه کوي.